مور دشمون جی ملک صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، صدق اللہ العظیم. دور نمکی دد جناب اے ڈی سی صاحب، د ملیشیا نیجر صاحب، اے سی صاحب ایڈیشنل، وہ سرت سورا دا سرکاری اہلکار دی لکھنم رغلی دی جنازے کی شرکت وقت دا مودا علاقے دا مولانا صاحب دا غمزہ دا حمدان سر کما ہمدردی و کا مد دیو بے انتہا مشکوریو، بلکہ دا ٹول سینٹر کور می طرح پذورت ہے سا اللہ تعالیٰ رتا سے کامیاب کا پروردگار دا سے نیکو کرون نوران توفیق دار کی. نوری خبری زدہ تا چود توقعوں، نمبر ون خبر ادا دے سلکنن دیو د کور کوم سامان لگی دل سپنچ نو سپنچونو نو ونیسا تر خوراکا پوری دا دیو مولانا صاحب تا حوالا که دا موقع مخ کی دا دیو دیر مهربانی دی سارا سارا اوز ڈی سی صاحب روان دے چا آغا دا کیش چکونه ورکی 8 لاکھ پی پر آور کئی نمود دی خبری دا حکومت پاکستان، بلکہ دا موجودہ انتظامیہ، دا موجودہ ملیشیا، دا فوج مو بے انتہا مشکوری مو سوزے کوم سدیو متا دا شی پہلا بار دے سو شروعات وقت بلا خبر ادا تکون سدی سے دا مو مستقبل کی زنہ شیوندا سی دی ساغا تڑلی دی لکا درخواست مو ایڈی سی سیب تا وک سکون رسکیو دی دی کی متا یو شاخ تا وکا سپا آغا کی دا ایمرجنسی دا پارا یا آغا موجودی سا آغا مغصوات کار کئی زگا سا ڈی سی سیب رسی یا اے سی سیب رسی یا نور رسی یا ڈی سی سیب پر چنار نرسی یا پلیس والا رسی گی سا آغا دا رسکی والا اشای سنبال کردی نور انتظامی اخواسی خپل کار کئی دین ایلا بلا خبر ادا کون سا دا کم پکچی وار که دا دیر زبردست پکچ دے خودی سارا مدا در خوصورتا وک سا دا دی شہداؤ پکچ کی شامل کوئی لکه شہداؤ سورا پکچ دے سا آغا دیو تا ملاوش بلا خبر ادا تا کون سا دا مو کم بل خصوصا سنٹر کورم دا ہر یو شینا پاتی شوئے دے ہر یو شینا پاتی دے مو دا توقعات ستو لکه نن ایمرجنسی کی 24 گھنٹے کی حکومت یو شی بانی عمل وقت سا عداد مو ولی دل یو شی وقت سے بیا بی مانین تر تسلیمائی بیان و دا آغب شکریان دا که بلکل و تو چو پوری مکی پیکی جو نو اگوی که خدا تکلیپو نو چو بای که نبیا پرسی شپیگ میاشتی مو گرزیدو نن دا انتظامیا لکه میجر سیبی لارد دی ڈی سی سیبی لارد دی ایسی سیبی لارد دی سارا دا نور ببونو تو چور دی دا رغلی دی پلیس بلکی ما واری دلو چا دی ٹیمی والا رغلی و پاٹیام اگوی غریبونو ورو دلو علاکی کی سپیان وکا دا اگوی هم شکریہ دا کوزا کسی یو کاروش دی پا آغا بانی دا شکریہ دا کول ضروری دی اگوی تان لام که زرتا دا غوارشی اتبینون وارشی دا غمزه دا خندون تان وارشی علاکی مشرونو تان وارشی دی که مویو درخواست با درکردی دی چاگه دا درخواستون دی پا علال ول کچورا مثال دی اوی تا مو دا درخواست گو چو یو دا مو دو دوگر اسپتال کی دا ارتوپیدک دکتر نشتا بلدائی والا دکتر دسترگ والا دکتر نشتا دی سرا دو ایمبولنس دور زوری دو دوگر اسپتال تا چو دا دی هیچ اغا نشتا لکه یو سڑی تا تکالی زورات ای وغا دا دلوگ گمری اغ نکزو تا توان سا دا ایمبولنس گو تا بی انتحا دیر زوری دی نمو بیا دوباره دا انتظامیه دا ملیشه دا پلیس سو چو دی که منده والی دا سرکار و احلکار دا طول کم مسوزه بلکه سندر کرم دا دیو خلقو بی انتها مشکوریو بیان دا مده توقعاتی سا انشالله خدای دی ما وکی غیر متوقع تار بونی که داسی خدی سراغ لکه دا وسوش با سا داسی بونتا حکومات دا غر کهی توجه رو کهی نمو آسی حکومت دا پارا جان حضر ده و سنه رو کهی دا مجبوری ده خبر رو بیا خواه محاکم و سلام
سر جی یو خبره چې سم نه پوت شه بده به مو په خپل بیته وکي مو کوم طرف نه سر دغه یو نوجوان غشتو دی ورګه چې دغه نوکری وشي مولای سر تم خو کوونه شي خو دغه نوکری وشي نه مولای سر تم خو شي مولای سر غریب سره نه تم خو شي بدل یو ورګه نوکار شي سر ټیک شه برپور کوشش انشاء الله مننه ثانک یو ډیر مېرمن کیو جان سر صبر جی شروع دي سر جی سر بسم الله الرحمن الرحیم دا اس پر دموکیتا چی کبرا خدی ہو اور دیر آپ سے اسناک واقع ہوا اور واقعی ہر لیا سارا طول اکور ماں پی خفا دا انتظامیہ اور ہر یو سڑے خفا دا خو انسان خو آئی کنا سے اللہ پاک طرف نہ سمو کر روی اگر کی انسان دے کسی نشی کر لے خو مو واقعینا بعد چه ده انتظامیه چه زمیداری و نوغاد بگره سینا ده مو ڈی سی صاحب و ده مو ایسی صاحبان باقیده پا هر یو ده غکی ریسکی اپریشن که آغو باقیده ده کامیابی سر ده آکو چه کم پک فودگی و آخو وشو باقی چه کم زخمیانو مختلف اسپتالونو تا آو رسیدل باقی نن پا جنازه که هم مونگا شرکتو که و جه اغی سرا سرا مونگا کم چه فود آیتم و نان فود آیتم جی اوغا مونگا جان سر روڑلو او دیتا مو مونگا حوالہ کر دین علاوہ از مونگا ڈی سی سیبن اوان دے اور ڈی سی سیبن باقاعدہ سمرا چھ مالی امداد چیکس تھی اب تقسیم ہوئی او باقی دین علاوہ سے نور خبر وشوے یا نور سمسلی بھی دی کور سارا یا دی قوم سارا سمسلی بھی دا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کمی دروازے ہر وقت تاس تک کھلو دی تاس اینی ٹائم را پیشی او دو نما سر جی سا پیکج کی بھی دو نما چھولے کی گی آجا پیکج سے دے فیکس چھ دے آغاز دے 8 لاکھ روپے فیکس سے جی سر پانچ کا سان دے 40 لاکھ روپے دیر علاوہ کم زخمیان دی جی سر او زخمیان ہو چھ دے سوری 4 لاکھ فیکس دو نہ 4 لاکھ یو دس ویچ گریویس انجری بھی یو مائنر انجری بھی اگر کل ریٹ تے جی جی دو نہ 4 لاکھ روپے پر فیکس چ کم لگا دی انجر دی ہاں ٹھیک شو جی او دین علاوہ او بل کم بلڈنگ دے کم چ ڈیمیجز شی وی دی نو بلڈنگ دے پارا کم چ دے اپیک دے اپیک کین سومرا دے 4 لاکھ کے دے او نو دا انشاءاللہ چ نو کوشش شو چ یارا دی سارا من ہر قسم دا مولانا صاحب چ کم دے مولانا صاحب خپل دغه نو مونږ اور سره وعده وکا چې تاسو خپل مونږ ته باقاعده اپلیکیشن راکې چې مونږ تاسو ته گورنمنٹ طرف نه وظیفه مقرر کړو ٹھیک ډیر نور څه سره غوښتل انشاء الله سر جی دا پیکج په بره کې خبره کوله سیټو سوري سر اکثر د سې ډیزاسټر وشي په دې علاقې کې کورونه رو غرزي یا څه د سې بل څه قدرتي آفات روشي زغه په نتیجې کې زنی زینه هم څه دی هغه ور کې لوډ شي مانځه بیا دوی څه دی پیکج لون وشي خو بیا که څه وخت بعد مونږ هغه کس هغه خلک د کچری و یا د بلځه منډه ترډه کوي سر جی پیکج به سي هغه به جی پیکج څه کوم دی کنه پیکج اوس لکه تیر کم فلڈ راغلے دے جی بارانونو سارا پٹرول کور میں کے اپر لور اور سینٹرل کے جگہ ڈیمیج شی وی دی تقریبا سے 200 نہ 300 پورے مختلف علاقوں کی کورونا چیرے اڈے میں چھوی دی جی نوغا بیا مونگا انیشیلی کم پٹواریانو کم ریونیو سٹاف وغا ویریفیکیشن وکو او بیا غدا بعد چیرے گورنمنٹ طرف نا فردر انسٹرکشن رالو چیرے تاسو دے دی بیا ویریفیکیشن وکے باقیدہ مونگ ٹیمونا تشیل کری دا اے سی صاحبانو پسر برایا کی نوغی خپل کار روانی انشاءاللہ چی ہفتے نیمے کے وغا فائنلائز چی نو سے سورا ایکارڈنگ لی دا غدی نو اگو تا مونگا چا حق دار تا حق ہو رسی گی بس خلق کو داسی وی چې غلط رپورٹنگ کړي وی او هغه هغه سي نه وی نو موږ سه چې اکچولی ډیمیج شي وی دي هغه ته دا واخره کول یو جهان مننه سر جی تھینکس ډیر مهرباني.